سلام رو دیگه رو محرکبه که آن به اجراندن نریوان لگه تلویزیون دیر و قدرمون دیر دور که آگولا لگه ما شمانو هیله من دیم چرا تعروغ رو مرتی جور تیار رسی گی جراندون ستوری لکاشب سر اخبراونه ده هیله ده چه اخبراونه را سر طرف بای او گوری ده دل پسی را سر نون هم گولا لگه ما شمان دی خولتی وران دی چی لدوی سر خبری ولن ما زو ها راپور چی ما بخبال استال تو پرا چم دو کرده پا گرده سر گورو این گرانو هیوادوالو بیا هم خر اغلاس تاستا بهتر معلومه را چه من پا خبراونه که و بیرونی برخ لرو ترسو زمون ده سمسور و گران هیواد وات افغانستان هغه ماشومان چې پډیر سخت او درنو کارونو باندې بوختي یو څو خبري ورسره وکړو د ژوند کیسې وارو تر څو زمونږ دولت او مسولین هم په کچیر ته اول خود ما په فکر ځان کونی یاړوندی ته خاص ماشومان نه ګوري کبیا هم هغه چې مونږ خبر نو یا خبر دې سنا سبانه کوي نو داره مونږ ورته خو چې دا سه ماشومان هم په افغانستان کې لرو چې پډیر سخت او ګډوډ حالات کې د ژوند سیستم هیڅ برابر نه دی نو تاسو هم زمونږ ملکیه مه هیروي دی بل ماشوم کې صدر تلاره ما یادونه وکړه چې زمون په هیواد کې ډیرې داسې ماشومان دي چې په ډیرو سختو درنو کارونو باندې بوخت دي ما مخکې مې یادونه وکړه چې دولت یې ګوري یا ځان پیکونه وړونکی یا وایي چې موږ نه دی لیدلی نو زموږ د دغې برخې یوازینی هدف هم دا دی چې داسې ماشومان چې په ډیر سخت حالات کې دي تاسو او دولت یې در معرفي کړو نو ما سره یو ګران ورورک ناست دی یو ځل مې ناڅاپه ولید دې سړک په سر ناست او بوټان یې رنګول دا چې دا ژوند یې څنګه دی مشر څوک لري نه لري دا خبرې به له ده سره کوم ګرانه نوم دې څه شی دی بشیر الله بشیر الله جانه څه کار کوې بوټواریشي ښه بوټان رنګه ورځ کې څو روپۍ پیدا کوې پنځوس ښه ښه څومره کله راوځي او کله بیرته کور ته ځې څو بجې سهار راوځي اووه بجې سهار راوځي او څو بجې بیرته ځې ماښام شپږ بجې شپږ بجې ځې ښه ښه کار ښه دی کار کېږي او که نه نه څه وکړو یو ګرمي ده کار نشته ښه ګرمي چې وشي ګرمي ماحول یا موسم چې اوسېږي بیا کار نه اوسېږي ژمی کې ښه یې بیا ژمی کې بس کاټن تورم ښه ښه دغه شیان درته چا اخیستي دي برز دی رنګ دی دا درته چا اخیستي دي دا ما ته پلار اخیستې څو روپۍ ګټم پلار دې درته اخیستې دی ښه ښه دا ټول د څو روپۍ سامان دی دا به وي درې درې نیم سوه درې درې نیم سوه روپۍ سامان دی ښه تا ویلې ورځ کې پنځوس روپۍ ګټم د پیسو باندې بیا تاسو څه کوئ کور ته وړم کور کې بیا چا ته ورکوې مور ته ښه مور دې بیا پیسې کوي په دې پیسو باندې ساتي اوس چې فراوي ډوډۍ وړي ښه ښه خلک څنګه دلته به ډېر کسان تیریږي را تیریږي که نه څوک خو دې وهي نه نه شړي دې مینه چې مثلا تور ته بوټان رنګوم ودې شړي ورې موټر ته ورې ته ځه پټکې در باندې کوي بیا ته کله چې دغسې مثلا خلک تا باندې پټکې کوي چیغې در باندې بیا ته ځان سره وړي کې څه شی وایې وسیم کله راځي چې وکم ښه غوسه دي خلکو ته راشي زه به دوستانو ته څنګه لږ نږدې کینم او خبرې به ورسره وکم ښه ښه کور کې څو نفر استې لس لس نفر استې پلار دې کار کوي هغه څه کار کوي هغه کارخانه کې دی ټیګي ماته ښه هغه ورځ کې څو روپۍ ګټي هغه یو نیم سل دوره یو نیم سل افغانۍ نو تا لس نفرو ته دغه یو نیم سل دوه سوه افغانۍ به څه نه کوي سهر سهر چای دې څکلی دی او سهر چای دې نه دی څکلی درې اوس تقریبا دولس نیمې بجې دي او تر اوسه پورې سهر چای نه دی څکلی غرمې ډوډۍ دې خوړلې ده تر اوسه نه شپې دې چې وخوړل شپې مې هغه بېنډۍ ښه چا درته راوړې او که خپل هم پخې کړې وې اخېستې وې ګاونډي راته راوړې کله چې مثلا ګاونډیان یا همسایګان تاسو ته چیشی راوړي بیا تاسو څه شی کوئ بس څه سری کله داسې شوي دي چې په لږه ویده شوی اوسېږې څو ځلې به داسې شوي چې ته په لږه ویده شوی وې یو لس شپې شي راشي بیا سهار چای دې څکلی دی د سهار چای مې څکل کله یې وڅکم کله نه دوستانو دا زمونږ د افغان ماشومانو حال دی ما مخکې یادونه وکړله چې د دې برخې یوازینۍ موخه ده دغسې ماشومانو پیژندنه تاسو ته دا وایي چې داسې وخت هم راغلی دی چې مونږ د سهار چای نه دی څکلی د شپې ډوډۍ هم نه ده خوړلې او د شپې په لږه نس باندې مونږ ویده شوي یاستو او پلار یې هم مزدوري کوي ورځ کې یو نیم سل افغانۍ ګټي او د کورنۍ د غړو شمېر یې هم لس نفره دی تا نه مشران څوک شته دي ورونه دي هغه څه کار کوي
یو کاری دی مدرسه وی یو هوټل کې دی هغه څه کار کې چې دلته دی هغه کاری دی یو ښه ښه هغه درس وی تا مکتب ویلې درس ویلې دی نه بیخي مکتب ته هم نه یې تللی تللی مکتب دې کله لیدلی دی نه سمپونه شاګردانې شاګردان دې سړک روانې دا وی چې ما تروسه پوری مکتب نه دی لیدلی سمپ مې نه دی لیدلی فقط شاګردان چې ګورو په دغه سړک باندې روان یو ښوونځي ته روان خلاص خبره زه نور خبر نه یمه چې مکتب څه شی دی سمپ څه شی دی د دې شیانو په تړاو دا لا تروسه معلومات هم نه لري کله چې دغه ماشومان ګوري ښوونځي ته چې د ډېر ښایسته لباس یې اغوستی اوسېږي ځان سره فکر کوي څه شی دی څه احساس کوي زه کاشکې زه وای کې دا وای کله چې زه ماشومان ګورم چې ښوونځي ته روان اوسېږي نو دا یوازینۍ خبره چې کوي وایي چې کاشکې زه هم همدغسې ښوونځي ته تللمه خو غریبي ورته ریاري نه کوي چې څو دا درس وایي ولې دا کار کې لاړ شه درس ووایه که نه کور کې کښېنه ښوونځی ووایه مدرسې ته لاړ شه کورسو ته لاړ شه ولې دا کار کوي غریبي د څو دا شاید د لومبنۍ برنامې څخه نیولې تر اوسه پورې زه چې د هر ماشوم څخه پوښتنه کوم چې ولې کار کوي هغه هم دغه یوازینۍ خبره کوي هغه دا چې غریبي ده او بس څه وکړو نو دا یوازې د دې په تړاو پوهېږي چې که غریبي نه وای نو ما درس ویلی شو فقط په همدغو خبرو باندې پوهېږي او غریبي د پیسې نه لرو چې موږ بس دا کار کوو نور نه پوهېږم دا د مکتب په تړاو هم تر اوسه نه پوهېږي آیندې په تړاو دې پوهېږي چې راتلونکي کې به ته څه شی کېږي راتلونکي کې څه شی غواړې څه شی نه ته د راتلونکي په تړاو هم نه پوهېږي ښه ښه ته یعنې تر اوسه بې خبره چې زه په راتلونکي کې څه شی کېږم چې ته چې کله ځوان شې ته به څه شی کوې تا لا تر اوسه خبر نه دی دوستانو چې زه چې ځان شم زه به څه شی کېږم څه شی به کومه نو دا د څه شي وجه ده همدغه د بېسوادي او د غربت وجه یوازینی شی چې دا کوي هغه بوټان واخله بوټان رنګ که پیسې ورڅخه واخله کور ته یوسه بس خلاص خبره نور دا نه پوهېږي چې زه کله ځوان شم بیا څه شی کېږم یا زه کله چې یو هدف دا تر اوسه ځان ته نه لري چې دومره راتلونکي کې څه شی کېږم نو که په نوره نړۍ کې اوسېږي داسې ماشومان او داسې د سړک په سر اوسېږي او بوټان رنګۍ جامې هم شکېدلې اوسېږي نو هغه دغه خلک یې خپله پیسې ټولې دي هغه سیمې دي هغه منطقې او د دې ماشوم هغه ټول مشکلات حلوي دا وایي زه په ورځ کې 500 افغانۍ ګټم که 15 نفره ده ته په ورځ کې 10 افغانۍ ورکړي نو دا 500 افغانۍ کېږي نو دا بیا دغه کار نه کوي هغه 500 افغانۍ باندې خپل مشکلات حلوي او دا بیا ښوونځي ته هم ځي او درس هم وایي که چېرته تا ته څوک د ورځې 500 یا 100 افغانۍ درکړي دا کار پرېږدي ښوونځي ته ځي او که نه ښوونځي ته ځي ښوونځی دې خوښېږي فقط دا وایي چې ښوونځی مې خوښېږي او نور ورڅخه خبر نه دی چې ښوونځی څه شی دی څنګه اوسېږي درس پکې شته درس څه شی لا اوسېږي دا لا په دې شیانو باندې نه دی خبر دوستانو دا زموږ د ماشومانو حالات دی سبا ورځ به زموږ دولت او زموږ مشران به هم یوازینۍ هیله همدا اوسېږي چې بس د افغانستان راتلونکی نسل دی او ماشومان دي او دوی به درس وایي او راتلونکي کې به دې هېواد د خدمت جوګه ګرځي نو دا ماشوم چې لا خدمت نه پیژني درس نه پیژني آینده نه پیژني نو خدمت به څنګه بیا وکړي واقعا دوستانو دا د افسوس ځای دی هم موږ ته هم دولت ته هم د ټولو هېوادوالو ته زه د دې لاسنیوی وکړم تاسو یې لاسنیوی وکړئ نو بیا خو خبره حل شوه که نه که چېرته موږ د ټولو ماشومانو لاسنیوی نه شو کولی حداقل په خپله سیمه کې د یو نفر یو ماشوم لاسنیوی خو وکړو تر څو هغه درس ووایي نو بس دا زموږ د ماشومانو حالات دی دغه لباس کالي دې هم ډېر زیات شکېدلي دي دا ولې دا چې خو شکېدلی که نه دا ولې دا غریبي ده څو نشته نور بل جوړ کالي نه لرې دا درته چا درکړي ویل که کړي دي ول خپله دا هلته خلک رالېږلي ول اوس بل جوړ کالي هم نه لرې کله چې دا خیرن شي بیا ته څه شی کوې نو بس مینځم همدې شي ښه ښه څه شی دې ډېر زیات خوښېږي په خوړو کې خوړو کې هر څه شی هر څه شی وخت دې خوښېږي کله دې خوړلې ده کله کله لږ څه ځای کې بس یې سم کړو کله کله که خلک درته درکړي بیا خورې مثلا په میاشت کې په کال کې دوه کالو کې څومره وخت کې په میاشت کې لږ زیات لږ ښه ښه اوس خو کورونا هم دی نه د ماسک اچولی دی د خلکو بوټان هم رنګی مریض شوی
بیا د څه چکړي دا واته پیسې وسیګو کنه خاخه څنګه کور کې درته پلار مور دی وای چې مثلا ته مکتب ته لاړ شه درس وای دا کار م کوه هغه درته دا خبره کوي نه هغه هم درته نه کوي نه ته یې کار ته لاړ شه هغه درته نه وای چې مکتب ته لاړ شه دی ته لا تر اوسه پورې پلار هم نه دی ویلي چې مکتب ته لاړ شه زما په فکر د پلار په د ټولو نه زیات دا تشویق کړی و چې مکتب ته تللی و ځکه هغه دیاړي کوي او د ورځ یو نیم سل افغانۍ ګټي نو هغه د دیاړي کولو سختي به لیدلې اوسېدله او په دې ځوان باندې به درس ویلی و خو داسې نه ده هغه د ته سهار وایي چې زه لاړ شه کار وکړو پیسې راوړه بس خلاص خبره نور هغه هم ورڅخه خبر نه دی پلار دې سواد لري پلار دې بې سواد لري نو د پلار هم بې سواد لري ما مخکې یادونه وکړه سبا ورځ دا غټېږي نو دا د خپل اینده په تړاو چې نه پوهېږي بس همداسې ګډوډ ژوند بې سره ژوند هغه چا خبر تقسیم اوقات نه لري هیڅ شی منظم نه اوسېږي نو سبا ورځ راتلونکي کې چې د ده ماشومان هم اوسېږي دا م ورته وي چې زه یې بس لاړ شي کار وکړي خلاص خبر پیسې وګټئ همدا خبره به ورته کړي زه په دې باندې باوري یم ځکه د پلار درس نه دی ویلی دا خبره دوی ته کوي نو دوی هم چې درس نه وي سبا ورځ به همدا خبره دوی هم کوي ژوند څنګه تیریږي ښه تیریږي تا چې ویلې زمونږ په کور کې لس نفره دي لس نفره دي که نه تا نه ټول مشران دي که کشران دي څه واړه دي څه غټ هغه چې دي بغیر دي هغه ورونه چې د درس وایي نور څوک درس وایي که کار کې څه شی کوي هغه یو درنه مشر دی او تا نه چې واړه دي بیا هغه یې څه کار کوي مکتب وایي کور کې دي کور کې دي دي کار هم نه کوي کار کوي بېخي واړه دي خا خا نو کله چې ته دغه پیسې د مور ته ویسې مور دې بیا پیسه شی کوي مثلا څه شی پیر وړي کور ته خا خا اوس وږی تا خو د سهار چای هم نه دی څکلی څه شی به کوي نو اوس بس وږی دی نو هیڅ داسې په وړه کې کوم دومره کې ځای هم نشته رېدی د په وړه کې چې دا وایي چې واقعا یو کس به راشي او ما سره به کومک وکړي بس خلاص وږی دی نو نور کومه خبره نشته رې وایي وږی یمه نور به چی کوم نو بس همدغه هلته به ناست یم خپل کاروبار به کوم نو که چا چی راوړل و به خورم و به اسکم کنه خلاص خبره که په آخر کې دولت ته څه ویل لري خلکو ته څه ویل لري مهرباني زه باید مکتب ووایم ښه زه باید مکتب ووایم بس یوازینی کار چې هغوی تا سره وکړم دا چې ته مکتب وایې بس همدا زمین درته برابره کړې ډېره زیاته مننه کوم له تاسو څخه چې وخت راکړ دوستانو له تاسو څخه هم مننه کوم تاسو د دې ماشوم د ژوند ټوله کیسه واورېدله نور قضاوت هم تاسو ته پرېږدو چې ملامت پکې څوک دی او سلامت پکې څوک دی پاتې برنامه موږ سره په مرکز سیدو کې مه هېروئ بیا هم خیر راغلاست دوستانو راپور مو ولیده هر څه تاسو ته پخپله ډاګه شول نو دلته ما سره ماشومان ناست دي له دوی سره به خبرې ولرم پیل کې به دوی راته ځان معرفي کړي ګرانه که په لومړي سر کې ځان معرفي کړي بسم الله الرحمن الرحیم زما نوم محمد یاسین ولدی بشیر احمد د پکتیا اصلي اوسیدونکی یم فعلا په کابل کې ژوند ترسره کوم او د وفا خصوصي علي لیسې د اتم الف ټولګي زده کوونکی یم ډیر زیاته مننه کوم ګرانه له تاسو څخه خورکی که تاسو ځان معرفي کړي بسم الله الرحمن الرحیم پلومبی سر کې تاسو ته د ژوندین تلویزیون ټولو کارکونکو ته ټولو لیدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم هیله لرم چې د صحت جامعې په تنوي ټولو زما نوم ګلالۍ ده زه د ساتوالي لور یم د وفا ښوونځي د شپږم الف ټولګي زده کوونکی یم او زه په ټولګي کې په لومړۍ درجه کې ډېره زیاته مننه کوم له تاسو دواړو څخه خور کې تاسو ځان معرفي کړئ بسم الله الرحمن الرحیم د هر څه نامه کې تاسو ته د ژوندون کارکونکو ته او لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم نوونی کې هیلی وړاندې کوم هیله دا چې روغ جوړ او د صحت جامو کې پوښل شوې یا زه حسین احمد زی د بختیار لور د وفا خصوصي علي لیسې د وان ټولګي زده کوونکی یم او په سنف کې فعالیت درجه کې یم ډېر زیاته مننه کوم له تاسو څخه هم ګرانه که تاسو ځان معرفي کړئ بسم الله الرحمن الرحیم زه ننګیالی د وفا ښوونځي د نهم الف ټولګي کې زده کړې کوم او تاسو ته سلام د ژوندون تلویزیون همکارانو ته سلام او زه د وفا ښوونځي کې د پنځم څخه تر نهم صنف پورې مې زده کړې کړې دي
ډیر زیاته مننه کوم له تاسو دواړو څخه. خورکی که تاسو راته وس په ښوونځي کې هغه څوک دی چې تاسو ډیر زیات تشویقوي، کوم استاد هم دی؟ زمونږ ټول استادان لکه څنګه چې زمونږ ټول استادان موږ سره زیار باسي، موږ سره کوښښ کوي، همکاري کوي، خو لکه ټول استادان زمونږ سره زیات موږ زیات تشویق کوي. نو لکه څنګه چې زمونږ نگران او فرشته ده، او موږ سره د فایل په جوړولو کې، د نور شیانو په جوړولو کې همکاري کوي. تاسو یادواري د فایل څخه وکړه، څه ډول سیستم تاسو ته برابر شوی دی؟ انانسري شعر ویلو دا څه ډول یو سیستم دی؟ لکه څنګه چې موږ انانسري کوو، یو لکه یو نفر انانسري ته یو نور شاګردان د صنف زیاتره شاګردان په فایل کې، یعنی ترانې او شعرونه. نو بعد اوسېږي سوم په صنف او که مثلا داسې یو سیستم برابر شوی دی چې په هر سوم کې هر شاګرد بېلابېل انانسري وکړي؟ او لکه صنفونو فایل نوبت دی، یو ورځ لکه یو صنف ته، بله ورځ بل صنف فایل آمادګي نیسي. ستا د سوم نوبت تر اوسه راغلی دی؟ تاسو پکې انانسري کړې ده؟ او ما کړې ده، یعنی زیاتره زموږ د صنف نوبت د پنجشنبې په ورځ. ښه، څو ځله دې انانسري کړې ده؟ ما دوه ځله. دوه ځله شعرونه مقالې څه شی دې ویلي دي؟ او ما شعرونه زیاتره ویلي. ښه ښه، کله چې د فایل په سر ودرېږي تاثیر لاندې ماشومان نه راځي؟ راضی خو مګم دومره زیات نه راضی. او ما که زیرې بس کچیرته د خوانزی مدیران که خصوصي لسی اوسې یا دولتي غواړي چې هغه ماشومان له ذهن څخه یا د هغه په وړکه چې کومه ویره اوسېږي هغه لمنځه یوسي، نو یوازینۍ لارې هم دغه فعل درول دي، انانسري او مقالې او همداسې نور شیان چې د هغوی جرات هم زیاتولی شي، هغوی به استعداده کولی هم شي، او د دې سره سره د هغوی په وړکه هېڅ داسې ویره نه لري. مثلا ځینې ماشومان داسې یو ویره لري، که زه د سټیج په سر ودرېږم نو شاید ماشومان ما پورې وخاندي، زه غلط شلم، نو دغه د ویرو له منځه وړلو لپاره یوازینۍ لاره هماغه ده. ښه، په کور کې رسوک ډېر زیات تشویقوي؟ زه په کور کې زما زیاتره مور او پلار مې زیات تشویقوي. ډېر ښه، ډېره زیاته مننه کوم له تاسو څخه. ګرانه، اوسمهال خو قرنطین دی، ښوونځي رخصت دي، نو تاسو په کور کې کوم کارونه کوئ؟ اوسمهال هغه ټول تقسیم اوقات موږ او دوستانو ته وایه. زه د فعلاً چې ښوونځي رخصت دي او د کرونا وبا راغلې ده او ښوونځي ټول رخصت دي، نو موږ په خپله د ښوونځي په ټیر د ښوونځي په څیر باندې تقسیم اوقات مو ځان ته جوړ کړی، د هغه په څیر باندې مخته زه او له خپلو ورونو خویندو سره کومک او په درسونو کې. ښه، تا نه د مشرانو ورونو خویندې شته دي؟ هو، مشرانو خویندې ورونو هم شته. تاسو سره همکاري کوي؟ هو، ډېره زیاته. په کومو مضامینو کې؟ لکه جغرافیا، کیمیا، فیزیک، دغه کې ډېر همکاري راسره کوي. فعلاً چې ډېر سخت هم دي، خو بیا هم. ښه، مثلا له دې وړاندې چې ښوونځي شروع ول تاسو خو به لوبې کولې، اوسمهال چې ښوونځي رخصت دي تاسو لوبې کوئ؟ لوبې کوو، خو ډېرې نه، ټوله توجه مو خپل درسونو ته ورکړې ده چې فعلاً ښوونځي اوس رخصت دي، دومره لاسرسی نشو ورته کوی. اوسمهال تاسو کومې لوبې کوئ په کور کې؟ موږ کور کې د کرکټ کوو، فوټبال کوو. ښه، په کور کې کوم ټیم لرئ؟ که داسې دوه درې نفر یاستئ؟ نه، کور کې خپله ټیم لرو. څو نفر یاستئ په ټیم کې؟ ټیم کې دوه ټیمان دي، یولس یولس نفره دي. ډېر ښه، ډېره زیاته مننه کوم له تاسو دواړو څخه. خورکۍ، کله چې ښوونځي شروع ول تاسو په ښوونځي کې کوم کارونه کول؟ موږ په ښوونځي کې چې لومړی مو تللو، نو هغلته به فایلو فایل کې چې به ودرېدو، نو هغه به چې رخصت سو صنفو ته به تللو، نو صنفو کې به مو درې ساعته درس ویلې. د درې ساعته درس څخه وروسته به مو تفریح درلوده چې هغه کې به مو خپل ضرورتونه رفع کول، او بیا به مو درې ساعته درس ویلې. تفریح کې مثلا تاسو څه شی کول؟ تفریح کې یعنی اوبه مو څښلې، خوراک مو کول، داسې نور ضرورت. څه شی مو خوړل ډېر زیات؟ ډېر زیات مو خوړل بند کړل. ښه، ډېر ښه. په لوبې مو کولې که نه؟ نجونې په ښوونځي کې لوبې کوي؟ هغه په تفریح کې نه، هغه بیا په سپورت کې. مثلا کومې لوبې کوي تاسو؟ مثلا ګیرکانې و او رسپان بازی و. ډېر ښه، ډېره زیاته مننه کوم له تاسو څخه. ګرانه، کومه لوبه دې ډېره زیاته خوښېږي؟ زما فوټبال ډېر زیات خوښېږي. ښه، فوټبال کوي نه کوي، چیرته کوي؟ موږ بالخصوص چې څوارلسم بلاک یو میداني هم لري، نو ځینې وخت زه هم لږ فوټبال کوم. ټیم لرئ کوم د ستانات نه لوبه کوي؟ نه، ټیم ده. مسابقې کړي دي نورو ټیمونو سره؟ مسابقو کې اکثر وخت نه یم. قاتنو اوسېږي؟ بیخي یو وخت هم نه وي، یو ځل هم نه وي. یو ځل ښه، هغه یو ځل مو بیل لکه هم ګټله وله، مساوي شو. ښه، مساوي شوې. ډېر ښه، ډېره زیاته مننه کوم له تاسو څخه. خورکۍ، په آینده کې غواړئ څه شی شي؟ زه غواړم چې په آینده کې یو ډاکټره شم. او ډېر ښه، ولې غواړئ یو ډاکټره شي؟
زکه چې زما ډاکټری ډیره زیاته خوښیږي او لکه څنګه چې زما پلار یو فارماسیست دی او هغه ته په کتو سره ما هم ډاکټری سره شغل زیرسی و مثلا زه غواړم چې پینده کې یو خو ډاکټر وسیږم نو زه باید اوس مهال کوم کارونه وکړم چې په راتلونکي کې یو خو ډاکټر شم باید موږ باید ډیر زیات درس وایو توجه مر زیاته درس ته وي مثلا کوم مضامین کوم مضامین انګلیش ته باید ډیر توجه وکړو په ډاکټری کې انګلیش ډیر په درد خوري خانور کوم مضامین نور مضامین هم باید ترڅنګ ووای خو انګلیش ته باید ډیر توجه وکړو او داسې نور مضامین هم ووای خډیر خډیر زیات مننه کوم لتا سخوم ګرنه ته پیندکه غوړې څه شې شي زغړم چې پیندکه ډاکټر شم ډاکټر شي ډیر خډیر بس نو زه به تاسو ته اوسو ما دوه دانی ډاکټران را سره نه ډیر زیات مننه کوم لتا سخه اخور کی تاسو پیندکه غوړې څه شې شي زه غواړم پاینده کیو انجینر ډیر ښه بدانی ډاکټران یو دانه انجینر سمرخه په ماس کې یو ژورنالیست سمرخه دغه ته هغه زمنګ د ګران هواد افغانستان اتل ماشومان ویل کیږي چې وسنه داسې اهداف لري چې شاید زینو دوستانو تم دا وس مهاله او شاید ورپورې وخاندي یو ورته چې تاسو نشئ کولای ولې که هدف مو لړ وسیږي او سمره چې هدف وسیږي مونږ زمنګ وړا ورتیا وسیږي نو ان شاء الله تعالی رسیږو ډیر زیاته مننه کوم ګران ته پاینده کوړ وړم پاینده کې چې زه باید نرسنګ میډیر خوښیږم ډیر ښه درې دانه د طب برخې کار کوم کې یو دانه په انجینر ډیر زیاته مننه کوم لتا اس دوړ څخه خورکی برنامه ته د شهر اوړي د کوم سوای ما یو حدیث د محمد صلی الله علیه وسلم غوړم چې یو حدیث وایم مې راغلی وکړه بسم الله الرحمن الرحیم محمد صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي من ستر مسلمان ستره الله یوم القیامه جباړه که څوک دی و مسلمان آی پټ کړی الله جل جلاله به په اخرت کې د هغه آیبونه پټ کړی ماشاءالله ډیر زیات خسته ډیر زیات مننه کوم ګران تاسو سوي زب برنامه ته یو ټاپک میرا وړه هغه بوای مهرباني وکړه وی وی ان د نیما فرمایي چې الله د ګلوش ټو بی الله هو از د ګلوش ټو بی الله هو از د کینګ اف کینګ دین آی وانټ ټاک اباوت مای پریزنټیشن وات ایور آی پلان ټو آی نیډ یور فل اټنشن پلیز مای ټاپک اباوت افغانستان افغانستان از ان اسلامیک کنټری وچ از لوکیټډ د هارت اف ایشیا د پیپل اف افغانستان از ویری بریف اینڈ ویری کایند ان افغانستان از افغانستان از mountaineering country such as Baba mountains Hindu Kush mountains and etc Afghanistan has lots of river and the famous river is Atlas and Amu خړېت خډېرا زیاته مننه کوم لته سخصم زمونږ لري چکچکو کوي په واره ډېر زیات خسته تاسو دومره بشمیاس سم تیز چکچکو کوي ډېر زیات خسته خاپ دا غا ټاپیک اوس مهال ته په انګلیسي کې ویلې ځینې ماشومان په اوس مهال نه پوښوي تا غا مقصد په پښتو کې مې ماشومانو ته وسوي کنه ټاپیک د دې شي په تاړه ول کوم زات په کې ول ټاپیک د افغانستان په اړه و چې پښتو کې به ورته افغانستان یو دانه یو اسلامي هیواد دی چې د آسیا په ځل کې پروت دی چې د آسیا په ځل کې پروت دی او د خلک سي دي خلک ډیر مهربان او ډیر زړور دي او د افغانستان یو غرنۍ هیواد دی چې مهم غرونه هندوکوش غر بابا غر او داسې نور دي او افغانستان سي دی یو ډیر سندونه هم لري لکه امو سین اطلس سین او داسې نور او افغانستان سي دی څلور ډیر ولایتونه لري چې لاغو څخه مهم ده د کندهار ننګرهار جلال آباد او داسې نور او ډیر زیات خسته وسیم چک چک کوي په اړه باندې واقعاً څنګه چې په انګلیسي کې ویلې هغه سټ کې په ټکي په پښتو کې تاسو ته معنا کړ ډیر زیات مننه کوم له تاسو څخه خورکی تاسو سوي بسم الله الرحمن الرحیم ما برنامه ته یو شعر راوړای دی گیلا اسرافیل ور شو وای الله تا اسرافیل ور شو وای الله تا دا گیلا می دی یو قوم راوړی تا ته هغه قوم چې هر اورس په وینو سر دی هغه قوم چې تمامي ژوند د ناسور دی د افغان په کاله بل سری لمبی جړاګان دی ویرونه جنازې دی دوی د خپل ژوند د ستړي د ستومان دی د قیامت دی وي ورځ په ارمان دی هر ورځ غمل نش قیامتونه رانړيږي پکې دنګ دنګ قامتونه دا وطن خو بس د مړه هدیره ده دا وطن خو بس د مړه هدیره ده هر خاورې د انسان په وینو سره ده نه زمک تقدیر بدل شو په او نه مشته دخمن نابود شو په خیرو چې خدای مونږ یو په څه ګنانی ولي کنیتونه او عملونه مناولي په نړۍ کې داسې بل بدبخت قوم شته
په نړۍ کې داسې بل بدبخته قوم شته د دې خلکو غوندې نورې کې اسلام شته. هر انسان له هر حیوانه په عذاب دی، مسلمان له مسلمانه په عذاب دی. دلته ګدي په جوماتونو کې بمونه سوځېدلي، پاڼې پاڼې قرآنونه د شپېلۍ او اسرافیل قصه اوږده شوه. د افغان خونه نړیږي او سپېره شوه. پاک رب دا احسان راباندې وکړه، یا د کانو ښه باران راباندې وکړه. دا چې هره خوا اندام اندام پراته یو، د دې ښه ده چې نابود شو، بېخي نه یو. زما قوم به ټول په خاورو باندې مور چې د دښمن به ټټر ښه راباندې سوړ شي. د دښمن به ټټر ښه راباندې سوړ ډېر زیات ښایسته چکچک وکړ په لار باندې. راکان دوستانو، که نړۍ ته موږ وګورو، که هغوی چېرته یو عادي بوټ هم جوړ کړي، هغه یوازینی فکر همدا اوسېږي چې د دغه بوټ نه موږ څنګه کولی شو یو بل ښه بوټ نړیوالو ته وړاندې کړو. ولې زموږ په افغانستان کې کله چې یو کس لږ ذره کې لایقه شو، بس موږ وایو چې والا پلانکی تربور دی، څنګه هغه له منځه وړلی شو. دغه لیاقت چې لري هغه څنګه موږ کولی شو دغه لیاقت موږ ورڅخه واخلو. یوازینۍ بدبختي هغه زموږ همدا ده. ډېره زیاته مننه کوم له تاسو، واقعا ډېر زیات ښایسته شعر مو ویلې. ګرانه، تاسو څه وایئ؟ ما د ژوندون برنامې ته دا یو شعر د معلم پاک را راوړی ده چې تاسو ته به تقدیم کړم. ای د معرف د بڼ ملیارو سلام وایم په ټولو معلمانو سلام. دا بشریت دی راویښ کړی معلم، مریخ سپوږمۍ ته رسولی معلم. ای د آدم اصلي بچیانو سلام وایم په ټولو معلمانو سلام. ډېر زیات ښایسته چکچک وکړئ په ویاړ باندې. واقعا دوستانو، همدغه معلم دی که زه نن په دغې چوکۍ باندې ناست یم او دغه د ماشومانو پروګرام تاسو ته مخ ته وړم. دا هم د معلم برکت دی. که موږ هستاس یوازینی برکت هغه د معلم دی. ډېره زیاته مننه کوم له تاسو ټولو ماشومانو څخه. ستاسو پر ځای به موږ سره نور ماشومان اوسېږي. مننه له دې کوم چې راغلی برنامې ته. بیا هم ښه راغلاست دوستانو د مرکې برخه را. تاسو ته بهتره معلومه ده چې موږ په دې برخه کې د ماشومانو مربوط هغه موضوعاتو باندې بحث کوو، او نن هم ډېره زیاته مهمه موضوع چې هغه د ماشومانو تربیه ده په هغه باندې بحث کوو. تاسو ته بهتره معلومه ده که چېرته موږ غواړو یو قوي ځوان، یو صالح ځوان، یو ښه ځوان ټولنې ته وړاندې کړو، نو د هغه هغه ماشومتوب ډېر زیات مهم دی. بیا په ځانګړې توګه د هغه د ماشومتوب هغه تربیه ډېره زیاته مهمه ده. بدبختانه ویلی شو چې زموږ په ګران هیواد افغانستان کې ډېری والدین یې ورته توجه نه کوي ماشومانو ته، او یا ځینې ماشومان داسې مخته شي اوسي کوسیې کې تک خوښۍ له ډېر هغه زموږ په اصطلاح باندې ډېر خرابو انسانانو سره ناسته ولاړه خوښي هماغره چې په راتلونکي کې هم د یو خراب ځوان ټولنې ته وړاندې کیږي. نو یعنې هغه وخت نه هغه تربیه ډېره زیاته مهمه ده. دا چې خپله تربیه څه شی ده، په نوره نړۍ کې تربیه هغه ماشومانو ته په ډول تربیه ورکول کیږي، او زمونږ په افغانستان کې ماشومانو ته څنګه تربیه ویل کیږي، په همدغه موضوعاتو باندې به بحث کوو. په بحث کې را سره استاد میرویس صالح. استاد، تاسو ته ښه راغلاست. یم کپل کې داسې وایي خپله تربیه څه شی ده. ډېره مننه، ډېره مننه کاشف صاحب. د تربیې په ارتباط باندې که ووایم، دوی پوهان د تربیې په ارتباط باندې وروستۍ نظر یې دا ده چې یو فرد ته د بېلابېلو یعنی معنوي، اخلاقي، بدني، عاطفي لارښوونو ته تربیه ویل کیږي. نو که دا ووایو چې موږ ماشوم ته د ده په ټولنه کې د ناسته پاسته، د خلکو سره د برخورد، د روي، د کړنلارې، او په څه ډول دوی د خلکو سره ناسته پاسته وکړي، څه ډول د خلکو سره دوی د روزمره ژوند دغه کې پر مخ بوزي، دغه ته په مجموع کې په ټولو اړخونو کې د تربیې نوم ورکولی شو. په نورو نړۍ کې د تربیې په ارتباط باندې دوی وایي د ماشوم پالنه باید په داسې شکل واوسیږي چې د مثبتې تقوی طریقه په دې کې د یادونو وړ ده. یعنې مثبت تقوی په دې معنی چې یو ماشوم باید موږ وستایو، د هغه هڅونه وکړو، هغه ته ډالۍ ورکړو، د مثبت کار په کولو سره هغه ته ډالۍ ورکړو. په نورو نړۍ کې ولې دوی دې ته ډېر پام کوي چې ماشوم باید د هغه سره په نرمښت باندې هغه اوسي، رویه اوسي، تر څو په آینده کې دی د ډېر داسې متشدد رانه سي، داسې یو څوک رانه سي چې په ټولنه کې د هغه نه د ټولنې نور غړي نارامه اوسېږي. موږ څنګه کولای شو چې ټولنې ته یو سالم ماشوم وړاندې کړو چې ماشوم د ټولنې بنسټ تشکیلوي، د ټولنې هغه څوک داسې سالمه ټولنه د ده په وجود کې رامنځته کیږي. نو د دې کار د کولو لپاره موږ باید خپل ماشومانو لپاره د دوی سره هغه د نرمښت له طریقې نه وړاندې لاړ سو. دوی د نه د فزیکي تشدد ښکار کړو، نه د لفظي تشدد ښکار کړو، تر څو دوی ونه رټو، دوی ته دا ونه وایو چې ته ضعیف
ضعیفه ته دا نس کولای ولی پلان کی زوی د تا نه خدا ولی ته نس کولای ولی د خوانځي کی لمړی درجه تر لاسه نه کړله ته درس نه وای ډیر رټل ډیر یو څوک د یو ماشوم د تشدد لاندې راوستل دا د دې پایل کوي ترڅو موږ یو سالمه یو سالم ټولنه ته یو سالم ماشوم وړاندې نه کړایو نو په دې هیله باندې چې د موږ ماشومان د موږ پلرونه د خپل ماشومان په ارتباط باندې چې دوی د تربیې لمړني مسولین ګڼل کیږي یو ماشوم دې ته ډیر پام وکړي د کلوالې بدبختانه ویلې چې موږ په افغانستان کې نشته دا خو تاسو د نور نړۍ څخه یادونه کړئ چې ماشومان څنګه تربیه کیږي د اسلام له نظر یو ماشوم به څنګه تربیه شي لکه څنګه مې سمخ کې یو یادوري وکړه د اسلام مبارک دین هم د ماشوم ته د مهمو پټولنه کې د ماشوم د مهموالي په تناسب باندې د اعتبار باندې خپل ځانګړې لارښوونې لري حتی په دې باندې ماشومان ته د دې حتی پورې لارښوونې کړي چې دوی په څه ډول باندې د خپل پلار او مور د والدینو کوټو ته د ننوزي او د نور والدینو سره په څه ډول باندې د خبرویو کې برخورد وکړي رسول الله صلی الله علیه وسلم 1400 کال مخکې د ماشوم په ارتباط ویلی چې تاسو د ماشومانو سره په نرمۍ باندې چلند وکړئ دا به د معنی سه اوس نړۍ اوس په هاندې نتیجې ته ورسېدل چې د ماشوم په وړاندې باندې تاوتریخواله د دې بایس کیږي چې موږ یو زیرک ماشومونه لرو د سیو ماشوم چې هغه د خپل ټولو چاري په خپل ټولو چارو باندې حاکم ووسیږي ونه لرو نو کچیر د اسلام لارښوونه موږ په خپل تطبیق کوو چې هغه د ماشومانو سره نرمک ده د دوی ته پټولنه کې د مثبت کارونو ورکودل او یو د بریاو لپاره لار مندل ده په دې برخه کې کار وکړو نو موږ په ټولنه ته یو داسې یو ځوان داسې یو څوک وړاندې کړو چې ټولنه به دغه په وجود کې آرام وي او سوکاله ټولنه بوله سره د خدمت جوګه به هم شي تاسو خو د نور نړۍ څخه بیا د اسلام له نظر هم د ماشوم د تربیه په تړاو خبرې وکړلې اوس راځو خپل هیواد افغانستان کې د ماشومانو تربیه څنګه د څنګه مخکې کېدله اوس مهال د ماشومانو تربیه څنګه کیږي جنگ په نور نړۍ کې هم او په ټول هر مملکت کې چې جنگ وي هلته ارزښتونه لمنځه وړي چې د موږ هیواد هم ډیر کلونه جنگونه تیر کړي دي د دې بایسوي چې د موږ هیوادوال د موږ مایندې د موږ پلرونه دوی بي سواد پاتې سي په خپل بي سوادي د دې بایس کېږي چې موږ یو سالم ماشومونه سروزلای اول می دا یادوري وکړه لاس د ماشوم په اړوند باندې لمړني مسولین د تربیه مور او پلار دی دوی هغه څوک دی چې د کورنۍ ماحول د دوی په وجود کې د ماشوم لپاره لمړنۍ خوندای بلل کیږي یعنی کچیر ته مور او پلار د تربیه په ارتباط باندې په هواي ولري دوی خپل د سیو ماشوم تربیه کړی ترڅو په ټولنه کې به یو زیرک قدر داس یو قدر سه پاینده کې به د خدمت جوګوي د ټولنه لپاره اداس یادونه وکړه کته کارونه وکړي لکه موږ تاسو سوې هغه کور چې خپل د ماشوم د پاره خوانځي دی نو سره د چا د نو خوانځي په تړه خبرې وکړو په افغانستان کې آیا د خوانځي کامیاب ختلې دی د کورنۍ ژوند کورنۍ لمړنۍ خوانځي بلل کیږي ولی چې دا ولی دا په افغانستان کې بدبختانه لمړنۍ خوانځي ساغه کورنۍ دا بریالۍ نه ده او خپل هغه وظیفه په خپل شکل لمړنۍ زینه بس پیلېږي چې ولی بریالۍ نه ده لامل مخکې مې یادوري وکړه لږه ستر لامل نه پوهی دا د منګ مند بي سواد دي د منګ پلرونه بي سواد دي دوی د پوهاوی د تربیه پاړه باندې معلومات نه لري ترڅو ماشومان د هغه ورستو یو هغه تحقیقات په هغه څه ویلي دي چې د ماشوم په وړاندې تراو تاریخوالې مکوي هغوی فزیکی تشدد د فزیکی تشدد د لفظي تشدد ښکار مکوي نو موږ به بدبختانه کچیر د دغه لاس و نه خلو سالم ماشومان په ټولنه ته نسو حتی تر دې حتی پورې موږ داسې ځینی والدین لرو چې سهار دې ماخام راځي نو بیا موږ پښتانه یو متل دی ک کومه ټوکه جوړه کړې چې نو په یوه مچ ویپلار په کور نشته مور نه ډار نشته کنه دغه خبره ده ولی کچیر ته دغه مور خپل ځان ته خپل پلار شي د ماشوم پر وړاندې نو زما په فکر هیڅ دغه خبره به نه وسیږي کچیر ته کله یو ماشوم خوانځي ته ځي مور دا مسولیت لري ځکه پلار نه وسیږي دنده کې وسیږي چې زوی ته چې درس ویلې خوانځي کې کوم کارونه وکړل وس چیزې چیر ته ځي ولی دا خبره نشته ری ځي کوسته ته وځي لو به وکي بس خلاص خبره نور څه خو خبر نه وسیږي شپې چې پلار راشي ستړي سومان وسیږي بس ویده شي د خپل اولاد څخه پختنه نه کی چې تا د ورځې کوم کارونه وکړ خوانځي ته تللی وي نه وي تللی زما په فکر دا به ډیر نه وسیږي ډیر کم داسې والدین
به وسیږي چې موږ کارونه کړې یوې تحقیقات په تړاو غوړم چې دا ونه وکړه. ما یو کتاب مطالعه کوم هلته لیکل شو چې په افغانستان کې ولې ډېرې ماشومان به تربیه دي. هغه دوه دلایل په ګوته کړی ول غوړم چې د دې دلایل په تړاو مستاسو نظر یو لمړی دا چې د یو ماشوم یا د مور او پلار به توجه مثلا په یو کورنۍ کې یو میرمن او خاون ډېر ماشومان لري کله چې یو ته توجه کوي بلور څخه پاتې شي او بل ته توجه کوي بلور څخه پاتې شي. او دوم دلیل هغه دا ویل دی چې پلار په دنده کې اوسېږي او مور ناغېړي کوي. کله دغه دلیل په تړاو تاسو چې په افغانستان کې ډېر ماشومان به تربیه پاتې کړي او به تربیه دي دغه دلایل څومره حقیقت لري او څه ډول دي؟ بالکل تاسو د خبر په تایید باندې دا سروې تر سره شوی دا ماشومان نو ډیرواله په یو کورنۍ کې د دې بایس واقعا کیږي چې د کورنۍ ټولو تر رسیدګي نسی کولای. نو د کورنۍ هغه د دې لپاره چې کورنۍ ماشومان ښه تربیه سي تعداد د ماشومان نو ډیر ضرور ده. نو کچېر موږ په بالکل په یو کور کې حتی تر دې حدا پورې دولس یالس ماشومان سيږي هغه چا خبره د هر چی په سر لانجی وسيږي د کتاب په سر لانجی د قلم په سر لانجی وسيږي. نو هم د عوامل کېږي مثلا کچېر د قلم په سر ماشوم لانجو کې یو بل تخکنزل کې هم د دې به تربیګي ثابتوي. دا چې وخت ډیر زیات کم دوستان محترم که په اخر کې کوم پیغام لري مهرباني نه د تاسو د برنامې ډیر خوښ سلام په اخر کې ټول کورنوي ته د ما د پیغام د قرنټین شپې ورځې دي په خپل اولادونو سره په کورنوي کې زده کړو کې درس ور سره وای ترڅو د ازموینو ته ماده وسیږي او ترڅو موږ د سې ټولنه ولرو سې او سالم ماشومان وړاندې کړی سو ټولنه ته سالم ماشوم د سالمې ټولنه بنسټ جوړوي. نو د هغه ورځې په هیله باندې پراتلونکو سره وکي موږ ټولنه د یو سالم ماشومان ټولنه وسیږي. ډیر زیات مننه کوم میرویس صالح زو استاد اور واشت اصل تاسو خمه مننه کوم دوستانو له تاسو خمه یو نړۍ مننه کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. شیر ته دا وبا وژنا ته دا بلا وژنا زما توبه قبول کا زما گنا وژنا یو وبا راغلی خار ته بلا راغلی کپه سلا راغلی کبی سلا راغلی او نی سوز غم لری نی سوګ دم لری نی دارو پیدا شو نه مرهم لری نه پری پندیت پوهیږي نه پری پادری نه پی مولا پوهیږي نه پی قاضی غریب هم ورختا د تبیر هم ورختا دی ز جانان او لیبر سچی رقیب هم ورختا دی په مندر خلک بند کړ په گیرچای خلک بند کړ په اوجره خلک بند کړ په جمعات خلک بند کړ ټول ورختا دی مسلکونه ورختا دی جمعاتونه ورختا دی جوړ کهار په قهر شوی عذابونه ورختا دی ډیری سختی مرحلې دی ډیری ورانی معاملې دی زی چې بیا توبې تازه کړو خو آزاد دروازې دی زما رحیم ربا زما قهار ربا زما دا سوال قبول کا پروردګار ربا ته دا وبا وژنا ته دا بلا وژنا زما توبه قبول کا زما ګنا وژنا. بیا هم خرغ لاس دوستانو زمونږ د برنامه تر ټولو جالبه برخه ده ماشومان مونږ سره نوی یو ځای شو کچې دې چیرته مونږ ته ځان معرفي کینو ته برنامه وخت کم دی لږ وخت به زیات ونسی. نو راستن راځم پر ذهني پښتنو باندې ماشومان تاسو آماده استئ؟ ټول آماده استئ؟ ښه پهل بل تاسو دواړه څخه وکما پښتنه یو کومه ول تاسو دواړه کولای شئ چې ماته جواب راکې سماره. لومړنی پښتنه ته سره چې وچ کلک د کلمو ډک دا څه شی دی؟ میګتون. میګتون او سمرخ میګتون. میګتون کلمی لري وچ کلک د کلمو ډک مطلب د سینې د چخا ما خابه کلمی ولري یعنی کلمو ته ورته به یو سوسیږي. قلم. قلم او قلم خابه قلم کې اختیار کلمو ته ورته څه شي دی؟ پایپ ده. پایپ ده پایپ خو سیده ده کنه دا د سې ډیر د سې تلې د سې تلې کوګ د ټول په هغه کوګوالی کې دی هغه ډیزاین وسیږي. د قلم سر. د قلم سر څومره ښه ده وګورئ تاسو پښتنه بیا تکراروم وچ کلک د کلمو ډک تاسو څه وایئ خورکۍ؟ قلم. قلم خو نه دی کنه دا به څه شی اوسیږي؟ ونه شو هغه کټ دی سمره بند په بند هر بند لري خوند داسه شی دی بند په بند هر بند لري خوند تاسو څه وایئ خورکۍ؟ یو څه خو به ذهن ته راځي که نه که بېخي چیم نشته دی تاسو څه وایئ ګرانه؟ چوکۍ. چوکۍ چوکۍ کې خوند دی
خوړل کیږي مسړه چوکي خو نه خوړل کیږي کنه. پہلے په غاب توري ده ونه شو هغه غني دي دوره دی وي د شپې نه وي داسه شه ده لمر لمر دا راسي هو څو پیسه ده سل سل په سل کې صحیح جواب مبارک کړو دغه پښتنه لږ زره کې ډیره جالب هم ده هغه څه شه ده چې پرته د وزارونو او فراشوټ څخه په واقع الوزي پہلے پلام تور دے پجمی کے دلر گئی استفادی سے خاروس آگا رامانس تک کی تم رڑے نقل میں درکت لڑگئی نہ لڑگئے خو نہ دیکھنا لڑگی چکل اس وجہ آگا رامانس تک کی بس شی منشو ہاگا دودھ دے یا لگے یو کس ته چا پلار دی لیکن هغه د زوی نه دی نو هغه د څه کیږي پوښتنې سخته دي څنګه پوښتنې خو ډېرې اسانه دي یو کس ته چا پلار دی لیکن هغه د زوی نه دی نو هغه څه کیږي تاسو څه وایئ هغه څه استاذ دی ښه ښه استاذ دی نه استاذ خو معنوي پلار اوسیږي که نه نو دای سکه پلار اوسیږي ونه شو هغه لور ده سمره ورسته پښتنه تا ډیره زیات آسانه ده هغه څوک ده چې هم د ویښتان کموي هم در څخه پیسې اخلي سلمانی که سلمان اوس هم صحیح جواب ورکړه ډیره زیاته مننه کوم له تاسو دواړو څخه ماشاءالله ډیر زیات ښایسته ښایسته ځوابونه هم ورکړه مننه کوم له تاسو څخه تاسو دواړه آماده استئ هغه څه شی دی چې سر کیږدي خبرې کوي خو چې سر پورته کړي بیا خبرې نه کوي نقل مې درته درکړه چې سر کیږدي خبرې کوي قلم صحیح ځواب دې ورکړ په پوزه کښېني او غوږونه نیسي دا څه شی ده پوزه کښېني او غوږونه نیسي دا به څه شی اوسېږي تاسو ته وایخ ورکوي سترګې په پوزه کښېني غوږونه عینکې صحیح ځواب دې ورکړ پر ریاضي باندې پوهېږي ریاضي کې تکړه استئ ښه یو ملي ډېر دی که یو سیسي یو سیسی یو سیسی دیر ده؟ یو میلی دیر ده؟ درو خونه به پیکی رو کهی؟ یو میلی دیر ده که یو سیسی؟ میلی؟ نه میلی خود دیر نده کنه سیسی؟ سیسیم دیر نده خدانو بیاسته شیشل؟ چی نه میلی دیر شو نه سیسی دیر شو نو بیاسته شیشل؟ مساوی دی وہ سب صحیح جواب ورکړ خوش آمدید تو کومي ژبه لفظ ده خوش آمدید دری نه دری خو نه دی کنه پښتو کې ژبه ته خار اغلاست فارسی وہ سب صحیح جواب ورکړ هغه څه شی دی چې هم تر انسان جوړ شوی هم تر لوخه خاوره یا خټه ډیر ښه ډیره زیاته مننه کوم ډیره زیاته ښایسته پښتنه ده اوبه چې کله جامد شي وزن زیاتیږي او که کمیږي جام چی شی؟ نه جام چی نه شی اوبا چی کلا جامد شی مثلا اوبا چی کلا پا یخ بانده تبدیل شی وزن زیادی گی که کمی گی؟ زیادی گی زیادی گی که وزن سه زوابار که دیره زیاده منو نکم لطا سه طولو ما شما نو سخا که پا آخیر که کم پیغام لره میره بنی آو؟ پیغام دا لرم چی دغا دغه خوانځي خو رسخت دي ماشومانان د کور کې ځان سره درسونه وایي او د کور کې د پاتې شي چې خوندي پاتې شي ډېر زیات ښایسته ډېره زیاته مننه کوم کور کې تاسو کوم پیغام لرئ بسم الله الرحمن الرحیم ما د ماشومانو ته دا پیغام دی چې کرونا وبار ګډه ده په کور کې کښېنئ خپل لاسونه او شل ثانیې په صابون پرېمینځئ خپل درسونه وایم امتحانونه رانږدي دي خپل امتحانونو ته امادګي نیسئ او خپل غړو سره مرسته کوئ ډېره زیاته مننه کوم له تاسو دواړو څخه تاسو دواړه به لاړ شئ ستاسو په دوه ځای چې هغه ګلالي ماشومان راغلي دي هغوی سره به خبرې لرم سمره یا هم خراغ لازستان اوس مهال موږ سره دوه خوندې یو ځای شوې بلکې که تاسو ځان معرفي کړئ خور کوئ
زه کرشمه ده زبیح الله لور ده وفا خصوصیالي لیسه پنځمه الف ټولګي زده کوونکی یم په خپل ټولګي کې په اوله درجه ګروپ راغلی یم. ډېره زیاته مننه کوم له تاسو څخه خورګي که تاسو ځان معرفي کړئ. په نامه ده خدای مې دا بیان دی چې یو نوم یې په نومونو کې څه باندې سلامونه ونیکې لی تاسو ته د ژوندون تلویزیون کارکوونکو ته او هغه دوستانو ته چې همدا اوس د ژوندون تلویزیون د پرده کې موږ ګورې. زما نوم ثنا ده، د ډاکټر امیرزاده لور ده، وفا خصوصي علي لیسې د پنځمې الف ټولګي زده کوونکی یم او د ټولګي کې په الف درجه کې. ډېر زیات ښایسته، ډېره زیاته مننه کوم. کومه ترانه کوم څه لرئ مهرباني؟ زه غواړم په انګلیسي د بدن د غړو نومونه ووایم. هیډ، هیر، ایر، فور هیډ، آی برو، آیس، نوز، لپس، تیت، ماوت، چن، چک، نیک، هند، فنګر، فوټ. ډېر زیات ښایسته، چک چک کې په ویاړ باندې. واقعا زموږ افتخار دی چې په ډېر کم عمر کې په انګلیسي ژبه باندې د بدن ټول غړي معرفي کولی شي. خور کې تاسو څه وایي؟ زه د مور ترانه وایم. مهرباني وکړه. بسم الله الرحمن الرحیم. د مور ترانه. مادر جان دل من، مادر تاج سر من، دنیا قشنگ و زیباست، وقت هستی بر من. خدا بویم خدا جان، مرا دادی مادر جان، همیشه در پناهت، نگاه دور از خدا جان. کسی جایت نگیرت مادر من، ممن میرم برایت مادر من. برای من عزیز و مهربانی، شوم مخاک پایت مادر من، شوم مخاک پایت مادر من. ډېر زیات ښایسته، چک چک کې په ویاړ باندې. واقعا دا ټول زموږ افتخار دی. خدای جل جلاله چې هر مخلوق پیدا کړی دی، یو نوی استعداد پکې اوسیږي، بیا په ځانګړې توګه دا ماشومان چې د استعدادونو څخه ډک دي. ډېره زیاته مننه کوم له تاسو ټولو ماشومانو څخه، دوستانو له تاسو څخه مننه کوم. او یوه خبره مې چې د هیره نه شي، هغه دا چې دلته کپونه، مډالونه او ډېر زیات تقدیرنامې هم دي چې د همدغو ماشومانو چې مور سره خبرې لرې دغه ټول د همدې ول. نو د وخت کمبود له امله نه شم کولی چې دغه ټول تاسو ته معرفي کړم. نو ډېره زیاته مننه کوم بیا هم له تاسو ټولو ماشومانو څخه، دوستانو له تاسو څخه هم مننه کوم. هیله ده چې برنامې څخه هم خوند اخیستې اوسیږي. نو تر بیا چې زه کاشف صاحب پیدا داسې ګلالیو ماشومانو سره ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږم، تاسو پلی بخون کې خدای سپارم. په مخه مخه.